الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لجاهلية مسألي أو مسائل بانيدو هذا بمارياني چاغه په جاهلیت والو کې وي او زمونږ شریعت د هغې په خلاف راغلی دی. یعنی شریعت موږ د دغه کارونو نه منع کړي وو. دا کمی چې موږ د کوم کارونه چې موږ ذکر کوو چې د جاهلیت والو کې وو، او د دې درسونو مقصد هم دا دی چې موږ د ځان نه د بیماریانې لرې کړو، او موږ هر هغه کار چې جاهلیت والو کوو او هغوی کې وو چې د هغې نه ځان بچ وساتو. نو موږ په دې مبارک کتاب کې څو مسلې بیان کړې، پنځه نوي 95 مسائل بیان شیو ټوټل. د اخرنی بیان کې تقریبا 15 مسلې بیان شوې. یو مسله په هغوی کې دا وه چې د هغوی معاشره په ظلم باندې قایم وه، دویم فخر به یې کوو په خپلو کارونو باندې، دریم د بیماری پکې وه چې د خپل قوم او جماعت لپاره به تعصب کوي که هغوی په حق وي او که هغوی په باطل وي، څلورمه مسله په هغوی کې دا وه چې د یو په ګناه کې به بل رانیوه، پنځمه مسله په هغوی کې دا وه یو سړي له به په هغه شي پیغور ورکوو چې هغه به په هغه کې نه و، د بل چا په مسله باندې به پیغور یو کس له ورکوو. د پنځه مسلې په تیر شوي بیان کې سره د وضاحت بیان شوې. د هغې نه بعد یوه بیماری چې مؤلف رحمه الله ذکر کړې ده، په هغوی کې دا بیماری وه چې د الله د کور په دې خدمت باندې به فخر کوو. قریشو به د الله د کور خدمت کوو، که د حجیانو خدمت به کوو، نو په دې کار باندې به هغوی څه چل کوو؟ فخر به کوو. زم دې یو مسله تیره شو دقه ده په اعمالو باندې فخر کول، تیر شوي درس کې بیان شوي وو. خدای جودا راوړه، خاص د هغوی هغه کار پکې ذکر شو چې هغوی به د الله د کور خدمت کوو، نو په دې به فخر کوو. فذم الافتخار بولایه البیت، د الله د کور په خدمت باندې به هغوی فخر کوو. فذمهم الله، نو الله د هغوی بدی بیان کړه. مستكبرين به سامرا تهجرون، الله سبحانه وتعالى بغوي بان ردوك چه تاسو حجيانو لوبور كوي ده حجيانو خزمت كوي ده كابي خيال ساتي ده الله ده كور خيال ساتي، نو پدي بان وستاسو تكبر كوي ولوي بي كوي. اغوی به فخر کو په دې ټولو قبیلو قومونو باندې او په دې نورو عربو باندې چې د موږ د الله د کور وګوره خدمت کوو. نو د الله د کور خدمت کول خو عبادت دی، که نو عبادت باندې خو به سړی فخر نه کوي، ځکه چې په دې خو انسان د عمل دې دپاره کوي چې الله ته پرېږدې شي، د دې دپاره خو نه کوي چې خلک یې صفت وکړي او خلک یې تذکره وکړي، ځکه بیا فخر کوي. نو دا طریقه دا اغوی غلطه وا. پا کار خدا و چه اغوی سی جل کرده وی، پا اللہ ایمان روڑه وی، صحیح ایمان، پا پیغمبر ایمان روڑه وی چه اگر دا اللہ دا کور خزمت توفیق دوی تا ملاو شوی، دا دی پیغمبر تابیداری کرده وی. نه نه، اغوی دا هر سپری خودو او بس فخری شروع که و مطلبی داو گمانی داو چې د الله د کور د خدمت کول د زمونږ دپاره کافی دي. د هر څه نه که موږ په دې پیغمبر ایمان نه راوړو هم څه خبره نه ده،
آخرتنا بكي منكر شتي سا خبره نه ده توحيد سي ممنه هيڅ خبره نه ده ولې جي وي موږ خو سجل کوو موږ خو د الله د کور خدمت کوو نو هغه یوه مسلې را ټینګه کړه او په هغې باندې فخر او نور ټول دین یې راواغستو شاته یې غزار کړو الله پې رد کړو په سورة التوبه کې اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام خال لو تويوي استاذ الصمت لبدي چي وسلي حجيان لو بور كي او مسجد الحرام بعدي داغي خزمت كي كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله سب سمت کب دے چی دے پشان دا آگا سڑی دے چی پا اللہ ایمان را وڑے دے او پا ورز دا آخرت ایمان دے و جہادو نکی لا يستوون عند اللہ دا اللہ پنیز دویو شان خولے دے سیدہ دا حجیانو خزمت کول اچت عمل دے دا اللہ دا کور خزمت کول اچت عمل دے خود دی سر سر عقیدہ پکار دا دی سر سر ایمان پکار دے هجرت پکار دے اوچھت اوچھت عمال دی اگر پکار دی او دوی پا دی باندی با فخر نکوئے دے بیماری و باغوئی کی مستکبیرین بی تکبر بے کوا پا دی باندی سامرن قصے بے کوا لیک پلے قصگو دی حرم پا خواکی منا سکا نا دقا دخپل سپت تا قسی بے کولی زمانگا پلار و زمانگا نیکاو منگا دا چل کڑو و منگا حجیانو لدا کڑی و منگا دا کابی دا پار دا قسی بے کولی تحجرون او دی پیغمبر نبی مخڑو دا قرآن نبی مخڑو او دا سا خبرشو دا قیو عمل رای دا و پیا پاقی بانی فخر و تکبر کوا نور طول دین دی پریخو دی نو دا بیماری نن سبا اشتی پا بازو خلکو کی یو عاملی را ٹنکڑی او طول دینی طول دینی شا تا پوری خو دی او دقی گمانی چی دا عمل زما دا پار کافی دی دا هر شیزنا لکه مثال وسی یو سڑی دی اگه دا کندو دی تیمانان و غریبانان و خزمت کی عقیده گڑ وڑ ده منحج گڑ وڑ ده قرآن و حدیث نپی جنی منز و دست نکی پنم مسلمان و نوری سم نیشتی خدا کار بکشتی چی ده اعتمانان و خزمت کئی ده کند و خزمت کئی نو ده ده پخپلم ده سوچی او ده ده عوام و نورم ده سوچ ده اگر او را دڑا لگولی ده خمزدارا وی اللہ غفور رحیم ده لیکن سنگا وی منگ چی دی ایتیمانا و سر دا مندی ہو منگ چی دا فقیرانو دا خیال کو منگ چی دی لارو کسو کی دا کوئیو باسو منگ چی دا پیپونا لگو او خلکم سوئی یارا سو چت سڑے دے ہوئی ایلک عقیدے نیشتی عقیدے دا توحید ندا من عقیدے پرید خوڑیر خس سڑے دے موز او دس نکی اللہ نپی جنی پیغمبر نپی جنی دینی طول شاعت را غزار کرده ده تا صرف ده ایتیمانانو ده خزمت تلاسه ده سلینه دوله اوچت سلیه جوڑ کو منگ منو چی ده کاری سده ده کاری خک کار ده خود ده کار ده اگه ده پاره ده نور و عباداتو نخونی شی کافی که ده کر ده دین خدا ده تا یو مسئله را تینه که او بیا پاقی فخرون کوا سیده تا یو کار که خود ده ده دین او ده دینداری سیسه ده پوره دینداری خونه ده کنه و دا قریش والا سوم را اوچت کر که دا حجیان و خزمت معمولی کرده دیر گران کرده دا حجیان و خزمت دا اوز دا ملکی کئی کن اللہ دا والا خطا قطور کی سوم را گران کرده دا پا ملیونون و خلق رازی و دا دوی خزمت دا دوی خیل ساتل دا کشان با قریشو کوو دی حجیان و خزمت پا هر زمانه کی خپلی خپلی زمانه کی دا گران کرده دا غوی پا زمانه کی دا گران کرو دا غوی دا حالات مناسب دوی لہو بور کول غوٹ غوٹ دیگونے با باندی کھڑو اے دمر دیگونے با باندی کھڑو پا تاریخ کے رازی بازو پا کدا سی دیگونے باندی کھڑو چی آگئی تا با پولی خودی و برا بوتا خطو دمر دیگونے او دمر گٹ گٹ پتیلی پا دی که با پورا پورا اخان ورا چوال آگئی با پا خوال خود دی اعمال والا فائدہ
ور نکړه ولې دغه چې نور دین ټول شاته وزر کړه او بلدا چې په دې باندې به فخر او تکبر کو نو مسلمان بزن د دې خبرې نه لری ساتي بلکې باز وز دي سی وي دا خو پرې د عمل کول قریش خو بله بیا هم څه نهڅه عمل کو خدمت یې کو محنت یې کو بعض دا وي چې سړی په مکه او مدینه کې اوسیږي د لپاره دقه کافي ده نور څه ته ضرورت نشته وی پیغمبر ویلی دی چې څوک په مدینه کې مړ شي نو زه به د هغه دپاره څه کوم سفارش کو بس ډډی لګولې ده ځوان ځوی پروت دی پیغمبر به وایي چې ماله سفارش کوي دا خو د جاهلیت والو مسلې دي دا خو هغه بیماري ده چې کومه په هغوی کوي یو عمل یې راټینګ کړی او په هغې باندې فخر او تکبر او نور ټول دیني شاته گزار کړی دی مسلمان به دیسې نه کوي د دې نه بعد بله بیماري په هغوی کې یو جاهلیت والو کې یو بیماري دا وه په دې خبره باندې به فخر کوو وایي موږ د پیغمبرانو په نسل کې یو کدی مسلې له موږ داسې عنوان ورکو چې په دې به فخر کوو چې موږ د نیکانو خلکو په نسب کې یو او په حقیقت کې به د هغه نیکانو په لار باندې نتلو الافتخار بکونهم ذریه الانبیاء په کې یو بیماري دا و چې فخر به کوو په دې خبره باندې وایي موږ د پیغمبرانو په بچو کې یو الله په هغوی باندې رد وکړو دا بیماری په بنی اسرائیلو کې وه او موږ درس د دې کتاب په شروع کې دا مسله بیان کړې وه چې جاهلیت والا چې کله موږ وایو نو په دې کې ټول دننه راځي اهل کتاب یهود و نصارا د مکې مشرکین دا ټول پکې دننه راځي نو یا خو یو بیماری په دې ټولو کې ده یا په بازو کې نو دا بیماری په چا کې وه دا په بنی اسرائیلو کې وه بنی اسرائیل په دې خبره باندې لوی فخر کو چې موږ د چا په بچو کې یو موږ د انبیاو په بچو کې یو موږ چې الله والا خلک یو موږ خاص خلک یو بلکې دې پورې خبره ورسېده وي نحن ابناء الله و احباؤه موږ د الله محبوب ترین مخلوق یو موږ د الله زامن یو وي والعیاذ بالله او حال ته چې وګوري نو دغه پیغمبران د دوی چې هغوی ته په نسبت باندې فخر کوي د هغوی تابعداري به یې نه کوله او زموږ د پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم بشارت عیسی علیه السلام ورکړی دی که نه ورکړی دی موسی علیه السلام د دې پیغمبر زیری ورکړی دی په تورات کې تذکره شتي په انجیل کې شتي په زبور کې شتي په نورو آسماني کتابونو کې شتي نو تاسو چې فخر کوئ چې موږ د دې پیغمبرانو په بچو کې یو نو بیا د دې پیغمبرانو صحیح تابعداري وکړي او صحیح تابعداري کې دننه راځي چې په دې آخرني پیغمبر به ایمان راوړي خو نه نه دې ته نه وتیار صرف پرې ده کوي موږ جي د چا بچي یو موږ خو جي د پیغمبرانو په نسب کې راځو منګه د پیغمبرانو په نسب کې راځو الله پر رد کو په سورۃ البقره کې تلک امه قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم سناشنا رد په الله وکړو وي دغه پیغمبران دا خو یو ډله وه چې تېره شوې ده یو امت ته چې تېر شوې اغوی ته به د اغوی د عمل بدله ملاویږي او تاسو ته به ستاسو د عمل بدله ملاویږي نو په پردي عمل هم ډډه لګولې ده دا خو صرف نه ده کافي صحیح ده منو چې پیغمبران د ځمکې په دې مخ باندې اوچت مخلوق دي دې کې څه شک شتي نشتي په کې شک خو دا خبره یاده کوي چې پیغمبران اوچت خلک دي د هغوی محنت د هغوی دپاره دی د هغوی عمل د هغوی دپاره دی ما و تا خو به د هغوی په عمل باندې ډډه نه لګوو که نه اوس پیغمبرانو محنت کړی دی نیکان خلکو د الله سمه بندګي کړې ده او دوی چې ډډه لګولې ده وایي موږ د هغوی په نسب کې یو نو صحیح ده ته خو د هغوی په نسب کې خو د هغوی د عمل خو د هغوی دپاره وو او ستا دپاره
ستا عمل دے نو تسنگ دا غوی عمل تناسی و ڈڑا دی لگولے چی جی منگ دا پیغمبران و پنسب کی کل نفس بما کسبت رہین اللہ وی دا قیامت پورز با ہر نفس پا آگا سکی را ٹنکڑے شوئی چی کم دکڑی دی دا بل پا مسئلہ کی نا ہر سڑے با پخپلو خولو کیڑو بی ہر سڑی نبا داغ دا اعمالو تپوس کی سورة النجم کی اللہ سوئی وَأَلْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَدَ او نبا ملاوی گی انسان تا مگر آگا سا چی دکڑی ہر انسان تا خپل کڑا ملاوی گی خپل عمل ملاوی گی دبل عمل تا سنگ ڈڑے لگے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا دا قیامت پورز با یو نفس بل نفس لا زرب برابر فائدم نیشی ورکوال زرب برابر لکل امرئ منهم یوم اذن شأن یغنی پا غرس خبار سڑے پخپلو خلو کی ڈوبی پا ہر مسئلے کی پخپلو مسئلے کی بڑوبی او ترازی جی منگ دے پیغمبرانو پا نصب کی اوڑڑے لگوالے اللہ ردو کو پا غوی بات لہا ما کسبت و علیہ مکتسبت ہر نفس تا ما اگر سب ملائی گی چی کم محنتی کڑے دے او کم گناونی چی کڑے دے اگر سزا بہتا ملائی گی تلتے دو خبرے یہ سڑے چی نن سبا بولی دیسے خلق شتیس دا بیماری خوب بنی اسرائیل ہوئی کو دا ہو دیر دی نن سب لیکن زمان پا زمانہ کی سوک سیدان و پیران و میاگان و اخونزادگان و مولیان و دا طول بگی دن رسی دے برور ڈڑا بے لگوولی گیر و بریت بے سپا خریلی ہر قسم گناہ با کئی منگ جیوی دا اصل نے سیدانی سیدہ کنا سیدانی زن سر جیب کی کیا دا خبر منگ جیو میاگانی و انسا منگ جیوی دا اصل نے مولیانی و مسئلہ پیری و کس پہ مسئلہ کے باس کو ڈیرے گڑی وڈی ویلے سخت بیدن انسان نماؤ تے میں تب پوئی گی پہ دی کم مسئلہ رازی چی دا بیانو مکا ناسی زلی گیم زان سلے کو چی ماں تے ہو کہ تو یہ منگم بھی راسل نمولی آنے میں دا خبری دا زان سلے کیا دا خدا کم خبری چی رتا زکو ماں پہ دی پوئی گی او کنا اصل نمولیان اصل نمولیان اسی جلوشو تا پیری او تا میائی او تا مولائی او تا سیدی تا خونزادی با دین ٹول پرید او ڈڑا پتا کہ ولگو چی منگ دا پیغمبر پا نسب کی راجو داوی جی دا پیر بابا پا نوسو کی راجی زر پیری خودی راجی زر پیری دی دا پیر بابا پا نوسو کی راجی چی عملی نئی حسوم نئی سبی کے ولی دا ابو لہب نے اچھت نصب دیس دا ابو طالب نے اچھت نصب دے دا ابو جہل نے اچھت نصب دے دگا دا پیغمبر پا نصب کیوں او صرف پا نصب کی نو نجدی خپلوانی تھی جہنم کی تھی سوار لسو کال بعد یو کسر پاسی دو جی منگ میاگانیو وزدہ پتم نشتی اللہ علم زکر چی میاگان ہر سڑے چی دعوہ کیا غبرشتی نہیں کرنے کی دیشی سے جرہ نصب یہ کی دیشی نہیں یو خدا خبرہ بیسر پاس سوار لسو کالبہ دامنس کی دومر پیڑی را گری تو وزدہ کوئی پا عمل دی ڈڑا لگوالی دا پروتی پا دی غکار نکی گرو رہا کتا پا ہر نصب کی عمل پکار تھی چی عمل کئی دے غورہ سڑے دے دے دا قیمت پورز کامیاب دے دا گتا ہوگو رکھنے بلال رضی اللہ عنہ حبشی دا حبشی نرا غلی اخو پری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگتا ہوئی ویستا دا پیزار و آواز ما پا جنت کی ورد دا گتا پیزاروں جنت دے تری نصب و قوم اس پتے دے دا گتا حبشی خو اللہ سمر اوچیت کو دا صدل ایسا ہاں ایمان او دا عمل دلیس نسبون او قومون من در اید
او بیا د دروغ د قصې د وسه پورې ما سره سوخ کې د نه ملو شو د ملګری چې هغه د اصل نه میاګان ډېر ښه خلک وو نو ما سره ګپ لګوي چې زمونږ کاروبار ته ټول ډیسمس کړو څنګه نو ویلې دا خلکو ته دا کیسې کوي چې دا دروغ دی او دا دروغ دی او دغه دروغ دی دوی په دې خلکو باندې یو دهور اچول او دا خلک ټول د غوږ لاندې ساتلي د میاګانو په ښځو که چا کار وکړو د کور او د دوی جیبې تورې دي او د دوی پټي ته چې څوک ور واوړي هغه په ځي لرګی کېږي او هغه په ځي ګټه کېږي او د دوی جی من دانیزی موری پلانی اگست دا کده بدا ورکه او دل بدا شه لگی او دا خلق غریبانم بلیگی او دا جی ایسه دا پلانی دا او دا جی ایسه دا پلانی دا او دا جی دا پلانی دا نوسو ایسه دا او دا بابا سب دو نوسو او دا دا کاکا سب دو نوسو دا قصه دا طول دنیا یر غمال کرده و دا سی ار سی راتین کرده دا سی خلقی دا سی پا یر رکیه چه ہو دی دا ده لور چې دی واده کړه په هغې به کار نه کوي وایي چې دا د میاګانو د کور لور ده او دا د سیدانو د کور لور ده او د پیغمبر لور فاطمه رضی الله عنها دومره خدمت یې وکړه علي رضی الله عنه په کور کې چې په لاسونو باندې پولۍ راوختې راغله په خپل پلار پسې وایي رسول الله دا کوم کسان چې راغلي دي ستا خواله ده خادمان په دې خادمانو کې یو خادم موږ لهم راکړه د کور د کار راباندې ډېر شوی دی او دا ځوان شیر د ده په لور به کار نه کوي د ده په کور به کار نه کوي او دوی ته به وایي برم نه ګورې ده وایي تور جبي دي ټک او پړکه د بجلۍ مثال یې دی چې خیری وکړې وایي هر څه به بل ته راوړي بل ته خیری کې ځان ته دعا ولې نه کوي دا به یو ناولی غونته کې به ګرځي په ټول کلي کې هغه به د خلکو نه دانې او هر څه راټولوي د کاکا صاحب په نوسو کې دی راځي او دته چې دې انکار وکړو وایي ځان له دې کار وکړو یو کس ما ته لېږي وایي زمونږ کور ته راغلي کسان دانې وړي نو ما مور ته وایي چې مور دا قصې نشتي ده په دې چې د غریبانانو له ورکې دا راغلي دی وایي مور راته دي چې په خوله لاس کېږو وایي چې دا کیلی به درباندې واړي کیلی به درباندې واړې بچي وایي ته څه په ګډوډو دا وایي رسېدلي خلک دي دا ته پېژنه چان وسي دي اوس الحمدلله سنه څه دا خلک راویښ شو ګنې دې مولیانو او دې میاګانو دې سیدانو خفه کېږي ما نه کړي جومات کې ناشي حق حق دي او دې پیرانو ستاسو طرف ته ډېر دي پیرانه دوی دا خلک داسې یرغمال کړي وو ولا سوګړه قیدې نه شي داسې یرولي وو دا چې وایي دا وي بس رسېدلي خلک دي دا وي په ډز او تباه کوي دي نه که میا دی که مولا دی که پښتن دی که ګوجر دی که بل قوم دی او که بل قوم دی او که هر قوم دی چې دیندار دی عزتمند دی چې دیندار دی کامیاب دی چې دیندار دی اوچت دی چې دیندار دی قیامت پر ورځ به کامیاب شي چې دیندار دی عمل بوله فایده ورکړي د دین علاوه په دې خبرو کې به نه پرېوځي چې زما پلار او زما نیکه تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم دغه یو قوم د هغوی دپاره د هغوی عمل او زموږ دپاره زمنګ عمل خنو دلته بل مساله دم ډیره هم مساله د باسي وسیله کوي او موږ درسونه کې بار بار به کړي جایز وسیله په سو قسمه ده درې کم ده چا ته یو انسان خپل نیک عمل الله ته وسیله کوي د جایز دی یو نیک عمل انسان چې ژوندی اغنى الدعاء مطالبة كول أو دريم ده لا خيستن منا أو صفات الله توسيلة كول ده جايز وسيلة دي دينا لا بلا وسيلة نشتي خوش يو سرى لي يا يلا ويدا ده بلاني ولي ده عمل للاسمي وبخا
د پلانی سیب د عمل د لاسه ما وبها د پیغمبر په حق مې وبها د پیغمبر د مخه مې وبها کارونه غوی کړی د بخانی بي دی غواړي نو د خدای غوی عملو یو سړی لاس اوچت کی چې د پلانی د عمل د لاسه یا الله ما وبها د پلانی ولی یا پلانی نیک بزرگ څوک یاد کو نو اخو هغه خپل ځان دپاره محنت کړی ته څنګه د هغه په عمل باندې ځان دپاره بخانه غواړي دا ډېر عجیب نه عمل هغه کړی او ډډه ورته دې لګولی ده څه کوې لکه ته څه کوې ته د پیر بابا د قبر خوا کې پروت دا ډېر نیک سړی و نو و خو د ځان دپاره و نو ته دې څه کوې نه نه وایي زره زره در ملنګ یم چې دغه در ملنګ یې نو ولې وایي دا ډېر رسېدلی سړی نو خو ځان له رسېدلی و که ته څه کوې دلته چې پروت دی پیر بابا که نیک سړی و خو ځان له نیک سړی و که نو ته څه کوې چې هلته پروت دی د پردی په عمل دی ډډه لګولی خلک پښتو کې متل کوي که نه پلانې د بل په اوږه باندې ټوپک کی دی او ډزې کوي نو ټوپک چې د بل په اوږه ښو دی او ډزې کوي نیک سړی و چې وایي دا ډېر نیک سړی هو الله دې وبخي الله دې ولې د هغه نیک بختۍ الله دې ولې د هغې بدله ورکړي خو ته ځان د ده په شان نیک سړی که کنه نه دې دغه ځای کې پروت دی وایي چې دا وسیله ده دا پوړۍ ده او په ده باندې به موږ رسو چاته الله ته د پکې بله مسله راویسته دا پوړۍ ده او په دې پوړۍ به موږ الله ته رسو ټول پالتو خبرې دي ګوره یاد کوي دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه کې دا اعلان کړو ویا معشر قریش اے قریش والو قریش والو څوک دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قوم دی کنه یقینی که شکی یقینی شک پکې نشته غور قوم د زمکه په مخ قریش دی ها یا معشر قریش اے د قریش ټولګیا اشترو انفسکم لا اغنی عنکم من الله شیئا د الله نه ګوره خپل ځانونه واخلئ ځانونه د ور نه آزاد کړئ زه ګوره تاسو له څه فایده نشم درکولی وورا یا عباس اے عباسا اے د پیغمبر تر یا صفیہ اے صفیہ عمت رسول الله د پیغمبر ترور لا اغنی عنکم من الله شیئا زګور د الله په مخ کې تاسو له فائدې نشم درکولی ترور تر ترور او تر د هر څه پرې ده وورا يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم اي فاطمة لرد محمد سليني من مالي ما شئتي سمر مالتي ما نغواري في الدنيا كي ويغوارا خلا اغني عنك من الله شيئا دا قيامت بورز تالي سفايدني شم در كوالي فاطمة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويوي ويدا زمان دا جسم تکردا سوک چې فاطمه تنگی دی ما تنگی سوک چې دا خوشحالی ما خوشحالی آغا لور ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی د قیامت په ورځ ته له فائده نشم در کوله او ځوان شیر ډډه لګولې د جیوی موږ د پیغمبر په نسب کې او جی موږ د حسن حسین په نسب کې او جی موږ پلانی قوم او پلانی قوم کې او پیغمبر دغه نیجدی خلکو ته وی چې زه تاسو له قیامت پر اوسه فائدہ نشم درکولې نو د جاهلیت والو کار چې په دې خبره به فخر کو چې موږ د پیغمبرانو په نسب کیو او بس ډډ ویل غوړو دغه نه بعد بل مسله پر درس کې شوې مده درېما په خپل کاروبار به فخر کو الافتخار بالصنائع بغوی کی بل بیماری دا وچی بخپل کاروبار بے فخر کو کفعل اهل الرحلتین على اهل الحرث لکه دغه دو سپرنو والا چی با فخر کو پا آگا چا باندی چا آگا با دا ذمہ داری کار کو دو سپرنو نسا مراد دی
رحلة الشتاء والصيف د قريش و د تاجران دو مشهوري سفري وي د قريش و د تاجران سو سفري وي دو مشهوري سفري په جمی کې بچر دتلو یمن تا او په اوړي کې و شام تا خد تاجران دا غټ خلک نو دوی به سی چل کو دی تاجران و بیا فخر کو پا آغا چا باندی چی آغا با دوی نا پا کاروبار کی یا پا مزدوری کی دوی نا با کمو پا آغو بیا فخر کو پا دی مسئلہ کی طول آغا دن را چی هر سڑے پا خپل کاروبار بانی فخر کی پا خپل تجارت بانی پا خپل وظیفے باندی پا هر سبانی چی فخر کی نو دا دی جاہلیت والو کار دی تب فخر نکے پا چا باندی لکه هغوی به سی چل کو قریش والو چې کم سړی به په هغوی کې مثال کې ترکانو یا به مثال کې د حجامي کار به یې کو د وینه ویسته یا مثال کې ویښته واړه کول یو داسې نور کارونه چې دي ډیر کارونه پکې بیا سړی نوم اغستی شي چې شماري نو په دوی باندې به فخر کوو یار دا دلر کوه دا سپک خلک دي شریعت ته دا وایي چې یو سړی د کار د لاسه چې ځان له په حلاله چې ځان له په حلاله دا پکې شرط دی چې یو سړی ځان له په حلاله طریقه رزق ګټي محنت او مزدوري کوي د عزت پکې خیال ساتي د هغې نه مخکې د اسلام خیال ساتي دې سړي ته په سپک نظر نشي کتلی اوس یو سړی وایي زه تاجر یم زه ټیکهدار یم زما دوکانونه دي زه مالدار یم او یو سړی ګاډي انځي یو سړی څه کوي ګاډي انځي په هغه فخر کوي هغه ته په سپک نظر ګوري یو سړی ترکانی کوي یو سړی انګر دی یو سړی کولال دی هغه لوښي جوړوي لګیا دی خپل لاس محنت مزدوري کوي نو د دې محنت مزدوري د لاسه طاقت سپک نشي کتلی سپک به ونګوري چاته د یو کار د لاسه صحیح ده یو سړی حرام کوي دی په خپل ځان سپک کوي حرام ولا خو الله سپک کړی دی دا خو مخلوق ته م سپک دی خو چې یو سړی حلاله مزدوري کوي ځان له د شریعت پکې خیال ساتي د الله د دین خیال ساتي د خپل غیرت د خپل عزت پکې خیال ساتي نو دا خو عزتمند سړی دی ترې ته په دې نظر په دې خبره صرف سپک ګوري چې دی دغه کار کوي دا خو د جاهلیت ولو طریقه ده دا جاهلیت ولو بیماری دی سید ته مالدار ته تاجر ته دکانونه لري ته جیداد والی ته هر شی الله تعالی دغه په نصیب کې دغه رزق درکړی دی یو سړی محنت او مزدوري کوي اے یو سړی لګیا دی لارې کوسې سپا کوي د کار کوي کمپنی کې لګېدلې دی هغو ته کاره والا کړی چې ته لار جارو کړه ته دا کوسه جارو کړه او هغه یې سپا کوي دا ولې حرام دي حلال دي خو ته خو د دې د لاسه به هغه ته سپک نظر نه کوې که نه داسې انسان الله ذلیله کوي چې یو مسلمان ته د حقارت په نظر ګوري لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم يقوم بالقوم بوري نخان دي الله درش ان ابليس سويلو انا خير من ابليس دي تكي تبا كده ويزي غوره ما ده چانا ويزي غوره من عدم عليه السلام ولي ويزي غده وور نبيدا او سنن الترمذي كي حديث ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده تكبر تعريفهم ده كده بطر الحق وغمط الناس پس ای مسلم کی وغمت الناس تے او پس سنن ترمذی کی دے وغمس الناس حق دی کول
حق نمنل او خلق ته پسپک نظر کته دې ته تکبر وي چاته پسپک نظر نه ګوري ګوري او ګوره د الله په نیز غورواله دام نه لري چې څوک ډیر مالدار دی د ګوره دی او چې څوک مثال کې غټ تجارت والے دا دا غوره دی چې څوک کمزوري کاروبار والے دی د ذلیل دی نه حدیث کې سره دی په صحیح مسلم کې دی ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم الله ګوره ستاسو شکلونو ستاسو مالونو ته نه ګوري ګوره الله په دې فیصلې نه کوي الله فیصلې نه په مالونو کوي او نه فیصلې په څه کوي په شکلونو نه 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 ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله زړونو ته ګوري او اعمالو ته ګوري زړه کې ایمان په څه درجه کې دی او بیا په اندامونو باندې عمل په څه درجه کې دی الله دې خبرو ته ګوري دې دوو خبرو ته الله ګوري دې ته الله نه ګوري چې سړی تور دی او دغه بل سپین دی او دغه سور دی بس دا سور سپین چې دی دا دې تور نه غوره دی نه الله دې ته نه ګوري چې دا پلانې غریب دی دغه بل مالدار دی یا مالدار غوره دی د غریب نه نه الله دې ته نه ګوري چې د قوم زورور دی د قوم کمزور دی بس د زورور قوم ولا غوره الله دې ته نه ګوري چې د تجارت ډیر دی د دکانونو دی او هغه سړی د لاسو مزدوري کوي او هغه سړی دیاړي کوي او هغه سړی محنت او مزدوري کوي سخ سخ کارونه کوي یو بس د تجارت ولا غوره نه نه د الله په نیز غوره هغه څوک دی چې زړه کې ایماني او په اندامونو باندې صحیح عملي ګوره د حدیث کې فایده مخې ته راغله الله زړه ته ګوري او عمل ته ګوري خبره په دغه ځای ونه درېده بعض وایي که نه وایي اصل ایمان کوم ځای کې پکار دی په زړه کې تو ته تا ګیره خرې لیده لکه ګیره ولې خرې ایمان وایي اصل کوم ځای کې پکار دی دلته زړه کې پکار دی ګیرې دو ګیرې دو ولې وایي اسلام یوازې په ګیره ګیره شي لکه دې ښځې ته د پردې ووایه دا ښځه پرده نه کوي د شرعي حجاب اصل پرده وي د څه پکار دی د زړه پکار دی چې په زړه کې ایماني مخ دې ښکارې کوي لکه د پینسی په ځان پسې رکھا کې دا خو ګناه کبیره ده ته څه کوې اصل ایمان وایي دلته پکار مزید بس هر څه به پرېږدو چې څوک راته خوله څه واضح یو ډایرکټ ورته وایي چې ایمان کوم ځای کې پکار دی په زړه کې ګوره چې دلته ایمانی هغه په اندامونو ښکاري او چې دلته ایمان نه وي نو بهر عمر څه سیپري د ګاډي د ټینکۍ ته چې د پیټرولو د ټینکۍ ته چې ته څومره پیټرول ورواچې نو هغه ستن د تمقه څه ښیي ستن په نیمه ده یعنی ټانکۍ کې پیټرول نیم دی ستن په ای ده یعنی ټانکۍ کې پیټرول په ختمېدو دي ستن په اف ده یعنی ټانکۍ څه ده فل ده دغه شان د زړه مسله ده ټانکۍ ده چې څومره ایمان پکې دومره بهر ښکاري پاندامونو باندې د ایمان پته لګي بی دینی کوا او بیا اصل ایمان چې وي دلته په کار دی ایمان ولې دا ګیره وي په ولې دا اسلام وي په ګیره کې دی نه نه ګیره په اسلام کې ده ګیره په څه کې ده ایسته ولې دا اسلام یوازې په پرده کې دی نه پرده په اسلام کې ده او دې څه ته په هر شي پورې نه ته ولې اسلام په دې کې ده ولې اسلام په دې کې ده ولې اسلام په دې کې ده یو ورځ به ډېر سره لا شوې یو قبر غت پښه بیا که موږ څنګه سیت کوو تر دې ډېر کوه ولې اسلام په دې کې ده زه ولې اسلام په څه کې ده یو یو عمل تل لري کوا اسلام په دې کې ده ولې اسلام په دې کې ده ولې اسلام په دې کې ده او ټول اسلام به ډېر وړي شي ختم بشي مقصد د خبرې زماده او چې الله ستاسو ګوري عملته او زړته ته مسلمان ته په حقیر په حقارت سره په سپک نظر په دې مکوورې چې هغه مزدوري کوي هغه په مزدوري کې کمزور دی او ته په هغه پروسی سړی چوکیدار دی چوکیداری کوي یو مالدار سړی سره چوکیدار دی دا مالدار وغه دی دی چوکیدار دی ولی ولی هغه حلال دی زر ګټي دا باز متکبره د سی چې کله د کمزوري خلک کمزوري په معنی چې غریبانه ني
تجارت دي نہیں دوی سر لاس ماسوم نے ملا ہوئی دیجی لری لری دو دادا چل کے تب دا غریبانانو سر محبت کے تب دا مؤمنانو سر محبت کے کدا مؤمن غریب دے و کدا سدے کدا مالدار ہے تب وہ سر محبت کے صحیح مسلم کی حدیث تے بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہی ویو انسان کی جی سمر شری دمر دیخ پل مسلمان رو تا بس پک نظر گوری سمر چی انسان کی شری غا گورا نو دمر دی مسلمان تا بکم نظر گوری بس پک نظر گوری سو مسئلی شو دری سلورم مسئلہ پا دی درس کی آگا دادا چی اغوی با دا دنیا دا اغوی پزرونو کدی رکا ٹھوا دا دنیا دا اغوی پزرونو کی سوا دیر غٹوا نزکا یاد کئی دا مسئلہ دنیا دا غوی پا نظر کی دیر غٹوا دنیا دا غوی پا زرونو کی دیر غٹوا نو بیچا سر چی بی دنیا و دا سڑے با غوی تا غٹ کاری دو چی دنیا با دا چا سر و آلتا خود دنیا غوی تا غٹ کاری گن نو چی چا سر با دنیا و با دا سڑے با گٹ کاری دو اگوی تا او چی چا سر با دنیا نو دا سڑے با اگوی تا زلیل کاری دو لکہ شیخ رحم اللہ و آیت راولے کل چی اللہ قرآن نازل کو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین نو دوی سوئی وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ یا روی دا قرآن جو اللہ ہی لبی لے دا ابو طالب پا یتیم بانی راوی لے گو ابو طالب سوک تے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترے دے گا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود آگا صلی اللہ علیہ وسلم خود آگا صلی اللہ علیہ وسلم ای لبی لوی اللہ دا یتیم مندو دا قرآن دا پارا پا دی دو کلو کچی دا گھٹ کسان دی پا دی اولی قرآن نازی لے دو رجل من القریتین دو کلی پا مکہ کی الولید ابن المغیر دے ولی پا دی قرآن ولی نرات دا خمال دا رسلے دے پا تائف کی عروہ ابن مسعود دے یا ابو حبیب ابن عمر غٹ سڑے دے خمال دا رسلے دے پا دی ولی قرآن نازلے دے پیغمبری خوی پا دو پوری خون کئی لانا پیغمبری یتیم و فقیر تا ملاو شوا نگو را دنیا تا پا کم نظر کتو ہاں پا دیر غٹ نظر بے کتو نو چا سر چی با دنیا وا اگر تا بیم پا غٹ نظر کتو یہ لکا نبوت تا دی سر سکار دے چینا سڑے مالدار دے که غریب دے اللہ پی ذکر دو کو اہم یقسمون رحمت ربک ولی دوی با تقسیمی دا اللہ رحمت دا دوی مرزی دا چی پا طائف کی دی پا پلانی رایشی و پا مکہ کی دی پا پلانی رایشی دا خدا اللہ کار دے اللہ اعلم حیث یجعل رسالتا دا خدا اللہ کر دے جی چالا پیغمبری ورکی الغرز غرزی خبر پا دے مسئلی را اوڑو کیا گد داو چی دا گوی پسترگو کی کم سڑے گاٹو چی دنیا بور سروا وجہ داو چیال دا گوی دنیا ندیر متاثر ہو دا گوی مقصد صرف دنیا ہو دا نین سمام دیسے خلقشتی عزت من متسوخ خیری چی دنیا وسرائی مخوریز و تاغ کاری چی دنیا و سر ای اوچت و تاغ سڑک کاری چی مالدار ای او پا دی بازو خولی ازو بلال اللہ عذاب مسلط کری داغی کار سی ادک دی مالدارانو پا دی خپو کی اولی گی و پاسی گی داغی دک کئی پلانے سیب را گی سیب را گی او سیب را گی سیب کتا او سیب برا سیب کتا سیب برا خد دی چی کل مڑ شی نبیہ دے سیبان و خزمت دے بچی کئی نو دے زلت پا ٹولو باندے را ہو دے بیا گوی کتب رکی مجلس تا بسمنگی رہا دن نش دے بڑڑا لگولی گلے بناس مجلس تا بیو مخوریز عالم رہا دن نشی دے بڑڑا لگولی ناس بھائی خواہ خلاقی سڑے برا ننوزی دے بڑڑا لگولی ناس بھائی او چکلی لگ مالدار رج بھائی ورہو بدانگی رزی پاپ تا سورا زیدل ترہ اکلا بسی بالخ بھی اشاعت گرزے اکلا تا سو بخو نس کئی گر بل یوں مسلمان نبا دے مخی تا پوستا کی تو بس کی کنس اگر تا سو بخو نس کئی کنس
او بیا باغه ته ولاړي. دا د ذلت تاجونه الله یې تمونږه وساتي. ولې؟ ځکه چې دنیا ورته غټه ښکاره شوې ده، نو دنیا واله ورته غټه ښکاره شوي دي، او د هغې د لاسه الله ذلیله کړی. زه دلته یو سړی پېژنم پخپله، واړه ورسره هم دلته دي، او ښه الله ورته رزق ورکړی دی، خو انتهایي لالچي او نه مړېدونکی سړی دی. خو چې کوم ځای کې مالداران خره کي، حالانکه پخپله مالدار دی، خو ګوره الله چې په چا ذلت راولي. چې کوم ځای کې مالداران وي، دوی ورته دی ورته چېړه کوي. یعنی زما په ذهن کې شپږو مجلسونو کې زموږ ملاقات شوی دی، شپږو پروګرامونو کې ما هغه کس لیدلی دی چې هغه دغه مالدارانو ته چېړه کوي. تاسو یې چې وایي، تاسو یې چې او بیا بیا هغه چې هغه مالدار به پیاله په لاس کې نیولي، دی ورته ولاړ وي. بیا دې ذلت ته وګوره. نو خبر چې مجلس کې مجلس ته دی راوستو، نو په دې سړي باندې د مالدار بین لګي، بین د مالدار پیسې لګي بین. نو دې په ډک مجلس کې نظر دي، ته دغه بس بیا برو غونته کې دغه طرف ته زر راکوي. تاسو چې تاسو ته کله او تاسو څنګه الله دې دې ذلت ته موږ وساتي. دا د هغوی سره دا تلاوه ولې الله نه دي ویلي. وایي چې کله قارون راووتو فی زینته، په ډوله او په سینګار کې، او سم مالو د قارون سره کنه. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. أرمان جي من سر السوي دي سمال بلا قسم جي قارون سر دي دا دنیا والي جي غريب دا دي خلين بما خلاري ساس كلين كروزر تيري گي يدب سر دي سي تيري كچا سپيني جميع چولي يدب سر دي سي تاوري کچا کور درې چته جوړ کړی وي، دنه د ټوپۍ پسې وړي. که څوک پیزار ښکلی واچي، ویده هغې ته ګوري. که څوک کور کې څه نوی څه ولګوي، ویده به دغه ته پوښوري. غریب دغه د خولې نه وباسي. یاره ویده قارون انه لذو حظ عظیم، د غټې برخې خاوند دی. الله وایي په هغه ټیم چې کوم علما و هغوی پرې رد وکړو. ویلکم تباشی ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. نیک اعمال لو داغی ثواب در طول نو چتے گورے مدو که کی پدی دنیا باتی. نو دا بغوی کی بیماری وا بلے مسئلہ بغوی کی دعوی چی اللہ تبی طریق خود اللہ نمخی کی دو اللہ تبی سخوا طریقہ بی اللہ تخوا اللہ لبی مشوری ورکوولی دلانا بمخكي كيدو والعياذ بالله. التحكم على الله آيات مخكي تير شكر. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. ده قرآن الله بدك دوغة كسان ولنا ده شكر الله تخبرك الله تتشلخ. ده قرآن الله بطائف كولنا نازلو ببلاني باندي شغمال داره. تا قرآن اللہ پا ولید ابن مغیر ولی نرا نزیده چاگر مال دار دے لیکن تن اللہ نمکی کی گئی تن اللہ نخب ہوئی گئی. پیغمبر تا پتوا چی دا سڑے دن نبوت حق دار دے دے لائق دے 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 دعوت مخی رسولی شی اگل نبوت ورکو. نو تن اللہ نسنگ مخی کی گئی اللہ لمشور ورکے خاکل میں دوئی. لولا نزل هذا القرآن لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. الله دا قرآن پا يوزي ولنا نازلو چه لغ لغ نازلكو دا دي اغا الله نمخي كي دا التحكم على الله الله دا مشوري ورکي لك هو تبوي چه دا الله نخبو يك بس الله خبو يدو قرآن لغ لغ نازلكو پا دير اشکاله كي لغ لغ راوليكو پوريكو ستاسو بكي سكار دا الله جواب کرده سورة الفرقان كي كذلك الله يدقشان ما كرده دا قرآن ما لگ لگ در لگلے دے لینو ثبت بهی فؤادک جستا دا زروس را مضبوط کمائے پیغمبر
فبلزك اللوي سورة الإسراء سورة بني إسرائيل كي وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أي پیغمبر دا قرآن چی ما در لگل دے لگ لگ نو دا مدی دا پار در لگل دے چی تے دے خلقو تا رو رو پا وضاحت سر بیان کی نو دا خلق با پیسی چی دا خلق با پی بخطری کی سر پوشی زکمی لگ لگ در لگل دے نو پاگو کی دا بیماری ہو دا اللہ نبا مخی کی دو اللہ تا بے خبر خوا تو گر دا سی ظالمان دا سی بے دبا تا بے چی لگا دوی اللہ لمشوری ور کئی یا دوی دا اللہ نخب ہوئی نن سبام دا سی بیماران دیرشت والعیاذ باللہ چاگا دا نصوص پا نصوص دا قرآن و دا حدیث کی بگوتی ہوئی اقتراح با اللہ لورکی مشورہ با اللہ لورکی دا اللہ پیغمبر لورکی یہ رکت دی آیت کہ اللہ دی سیوئے لے کھنا یہ رکت اللہ دلتا دی سی آیت نازل کرے وے کھنا دا دا مناسب خبری دا چی دی خبری دا زورت وے وروے اللہ بکڑے وے تلا اللہ نکھنا پوئی یہ رکت چی دا حدیث دی حدیث کی دا بسر دی سی راگلے وے کھنا او یہ رچی پیغمبر دیسی کڑے وے کنا دا دا مسلمان شان نرے دا دا جاہلیت والو بیماری و باغوی کی دا بیماری و اگوی بدا خبری کولی اللہ سوی سورت الحجرات کی یا ایوہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولی اے ایمان والو نبا مخی کی گئی دا اللہ نا او دا رسول دا گنا بس اللہ چی سوی آمنا سمعنا و اطعنا دا اللہ پیغمبر چی سوی سمعنا و اطعنا من واوری دا من پی عمل کو من گی تابداری کو دا با دا مؤمن شانی دانی چی دے او بگو یارا کتا دلتا وی او کتا دگزی کی وی او کتا دلتا دیسی شے وی دا نا مناسب خبری دا خود جاہلیت والو بیماری آنی وی نو دیسی مکمل سو مسئلی شو سل مسئلی شوی او پری درس کی سو شوی پینزو کمی کمی دا اللہ دا کور پا خزمت باندی بے فخر کو دویم فخر بے پا دی کو چی منگ دا پیغمبرانو پا بچو کی رازو دا اگا پا نسب کی رازو پا خپل کاروبار بے فخر کو کمزور و خلکو تبے پس پک نظر کتو دا غوی پا زونو کی دنیا دیر غٹوا اللہ تب مشوری ورکولی والعیادو باللہ چا اللہ دا کار دیسی کڑے و دیسی کڑے نو دا پینزہ مسئلہ شوی پا دی ننی درس کی او مکمل پا دی کتاب کی شوی سل مسئلہ باقی با انشاءاللہ مسئلہ لگی پاتی دی او پا دی کتاب کی درسونم لگ پاتی دی نو انشاءاللہ پر روان درسون کی و بیا باقی مسئلہ بیانو اللہ دی منگ دا جاہلیت دا ہری مسئلہ نلری ہو ساتی واللہ سبحانہ وتعالی دی منت سيد القرآن وحديث لا رخي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.